بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منگ پا ایکسل کے پا پام کے کار کلے چیرا زمنگ سا پا ایکسل کے مختلف قسم کے بٹنے پہ کے منگا جوڑے کلے لکس پر اس کرے پہ دے کے منگ مزید کار کا انتا سو بلاشی پا پام باند برائٹ کلک وہ کہے بے بلاشی ڈیزائن ویو تا چی ڈیزائن ویو تلاشی لکس پہ دے جگن کے منگ پہ دے ہاپر لنک باند کار کلے اس منگو چیرا زمان سر دے ڈیٹا ام انٹر کی خوصات ور سره دې زما سره په دې ځګنې کې یو ویب براوز چې دی نو هغه د را سره هم زموږ سره څه شی کوي کار کوي لکه سپرس کلي په دا تېر کلاس کې ما ویل شو www.youtube.com دا تاسو څه شی کوي دا تاسو اوکے کوي بیا لاړ شئ دا تاسو د دې ځګنې نه څه شی کوي رنګ کوي نو ګوره شي څنګه تاسو رن کوس په دې ځګنې کې زما سره نیټ نشته دی دلته به زه انټرین یم کوم خو د انټرینو سره سره به زما سره دلته چې کوم د یوټیوب چې کوم ډیټا ما ورکړل دلته به زما سره یوټیوب هم کار کولی خو مین وجه دا ده چې زما سره په دې ځګنې کې نیټ نشته دی نو هغه زموږ سره کنیکټ کېږي لکه دې ځګنې کې تاسو کوي چې دس پیج کین ناٹ بی ډسپلیډ وای میک شور د ویب ایڈریس دا از کریکټ او مین وجه دا ده چې زما سره نیټ نشته دی نو ځکه زما سره دا کنیکټ کېږي نہ بیر تب لاڑ شی پپام باندھ بارا ایٹ کلک وکے ڈیزائن ویو تب لاڑ شی دا تی بیر تو تاس چوشے کے دی جگہ نہ پرس کرے تاس تی دا ڈیلیٹ کول واڑے دی باندھ کلک کو کہ دا تی چوشے کے ڈیلیٹ کے دا دا نہ علاوہ بلا بٹن دا زمنگ سرا نیویگیشن اس نیویگیشن ٹول زمنگ سرا کمی ہو دے لک اس پرس کرے ما دی جگہ کی نیویگیشن ٹولز دا ما الریڈی ڈسکس کلے ساری بل دے زما سرا اپشن گروپ آپشن گروپ چی دے نو زمنگ سرا آغا بٹن لگ اس پرس کری ما دی جگن کی آپشن گروپ چی شکو آغا میں جوڑ کو اس پر دی جگن کی ما ورکل چی زمان سرا ونڈو دے دو ونڈو نا علاوہ بل ما ویل چی زمان سرا ایکسل دے دو ایکسل نا علاوہ می ویل چی زمان سرا ایکسل دے دو نا علاوہ ما ویل چی زمان سرا بل ورل دے دو ورل نا علاوہ می ویل چی زمان سرا پاور پوائنٹ دے د پاور پوائنٹ نه علاوه ما ویل چې زما سره کورل را ده د کورل را نه علاوه ما ویل چې زما سره فوټوشاپ هم دی بیا به تاسو څه شل وکړئ را به شئ او په دې نیکس باندې به تاسو کلیک وکړئ اوس په دې ځګنې کې تاسو وایئ چې یس د ډیفالټ از چایس یا نو آی ډو ناٹ وانټ د ډیفالټ لکه سپرس کړئ زموږ شیر زما سره دی ډیفالټ لکه ونډو دی کنا ڈیفالٹ استاس سره نه لیکل خپل ځګن کې بیا د خپل مرضی ته پکې سلیکټ کولای شي دا به نیکسټ وي اوس ولې ځګن کې تاسو له درک لشي را ته پاور پوینټ ونډو شي دا په ای کې ایکسل به په دوی ایکسس به په تینی ورډ به په چاري پاور پوینټ به په پانچ کورن را به په چی فوټوشاپ به زما سره په ساتي ته وی چیرې بالکل هم دغه سې دي زما سره بیا تاسو وی چې سیو د ویلیو پر لیټر یوز یا سٹور د ویلیو ان فیلډ لکه سفرس کرے دی جگہ کی زوم شد ماسر دا پچیشی کی سیو شی دی جگہ کی زما سره مختلف قسم کی اپشن را راکلی دی لکه سفرس کرے زوم شد ماسر دی دا چیز چی سیو کی گی نا غلی زما سره اپو یعنی پا کازار شب دی جگہ کی ما پروگرام ورکلے خو پروگرام پا کی زما سره نشتا نو پرس کرے دا با زو یا با سشلو کو چی دیل با پروگرام زو کریئٹ کم دا غن روستو بیا زو سشلو کم دا بٹن جوڑ کم دا شیشے کا سیو کا اس لار شاہ پدی باندھا کلک کا یا پو کسٹمر باندھا کلک کا اور بیا پو کسٹمر کے لار شاہ ویو ڈیزائن تھا دا اوکے کا اس پدی جگنی کی تا بری نمبر کول غار لکھ اس پر اگزمپل زوام شیر از ماسر شیشے پروگرام دیو لی کلے شیر دلتا نلی کئی مین وجہ سر جما سا میں بھی چپ دی جگنی کی زنی اپشنی دی سی دی ولی این ایکٹیو شو چکم اپشن دیا اپشن زما سرا ساری یاد آ دی جگن نتا سشے کئی ختم کئی دا گروپ هم ختم کوي یس آر نو زوم چې نو هیڅ قسم چینجز پکې کول نه غواړم لاړ شي ډیزاین ویو ته ساری اگین لاړ شي کسٹمر ته په کسٹمر کې به دې ځای کې ورکړي شي ډیزاین ویو او دا
کم چې دا کانتری دا دا کانتری تیز ختمول غواړم اوس په دې جگنی کې ما ورکو چې دا زما سره شې شي پروګرام دی پروګرام زما سره فور ټیکس کې دی نو تاسو لاړ شئ دا دې جگنی شې شي کوي سیو یې کوي چې کله تاسو سیو کړل بیا لاړ شئ کریئټ ته په کریئټ کې به په فارم باندې تاسو کلیک وکړئ او په پام باندې چې څنګه کلیک وکړو اٹومیٹیکلی بستا سر شیشے شی دا ڈیزائن بشی سر دا اوکے کا دل نن تصور کا ول غالی لگا مثلا کسٹمر پار 1 2 3 ولا ماور کو کسٹمر 1 2 3 ادا میں شیشے کو سیو کو بیا راشی بدی باند رائٹ کلک پی ڈیزائن تراشی اس بدی جگن کی زما سر شی کم لگا سپرس کر دا سائز زما سر ډیر غټ دی دا سائز ل بور کوټه کا ول غاړم چې زه کومې بټنې جوړول غواړم چې هغه بټنې زما سره شیشې شي صحیح راځي دې جګړې باندې کلیک وکړئ اوس ګورئ دا به ستاسو سره شیشې شي دا تاسو سیو کړئ اوس چې څنګه تاسو ډیزاین ویو ته لاړ شئ نو په ډیزاین ویو کې په دې جګړې کې دی زموږ سره آپشن ګروپ یعنی په دې آپشن ګروپ باندې چې څنګه آپشن ګروپ باندې تاسو کلیک وکړئ لکه سپرس کړئ دې جګړې کې ما دا شیشې کړل جوړ مې کړل اوس بدی جگن کی ورک چی یارا ونڈو بل دی کیو ایل چی یارا زما سرا ایکسل شو د ایکسل نه علاوه د بل ویل چی زما سرا شیشه دی ورلد دی جگن کی ورک چی یارا ورلد د ورلد نه علاوه د بل ویل چی زما سرا فوټوشاپ دی فوټوشاپ او دا چی شیکا نیکسٹ پہ دا کاپی دا نو کا دا بیا نیکسٹ کا بیا نیکسٹ کا دا بیا دل تک کلک وکړه بیا په دې جگنی کې راشل ته اوس پروګرام په کی پروګرام باندې کلک وکړه دا نیکسٹ کا اوس ته دا بٹن کوم قسم ورکول غواړي لکه چیک والا ورکول غواړي ټوګل والا ورکول غواړي یو قسم دا دی یعنی غړي پن پتا باندې کې چې څنګه ته ورکول غواړي دا شیډو والا ورکول غواړي دا سنکن والا ریزډ والا پلیټ والا ان تاسو پر په دې جگنی کې شی کیږي مخصوصي پرس کری زوم چې زما سره یې دای دا تاسو شې کوي نیکسټ یې کوي دی له وستا سو سنوم ور کول غواړي هغه نوم ور لشه شې کوي ور کې لکه پرس کری دی ته ما ویل شي را د زما سره شې دی دا زما سره کسٹمر کسٹمر او په دې ځای کې مو ور کو چې زما سره پروګرام لکه ځان شهر سنوم ور کول شي یا پروګرام ستا سره نه دی دې ځای کې و چې را پروګرام دا هم ستا سره نه اخلي وجه سره سپرس کری تا دی باندې کلیک کو بیا دی نیکسٹ کو داری چې شي کو پینست کو اوس بیا را شي او دا دی جگن د تاسو شي کوي ران کوي اوس ګورې دلته اوس یې څنګه په دی باندې کلیک کوم دا کسٹمر دلته ګورې زمنګ سره چې دا کم پروګرام دی او پروګرام کې زمنګ سره لکه دی جن کې دی کنټری ته ما پروګرام دی کلی نو په دی جگن کې زمنګ سره وانه را لې اوس په دی کلیک کوم دلته بدو شي چې په دې کلیک وکړم دلته به تین شي چې په دې باندې کلیک وکړم دلته به زموږ سره شیشې شي چار شي نو دا زموږ سره شیشې شو دا زموږ سره هغه د آپشن ګروپ هغه خصوصیات شو چې یاره ته به آپشن ګروپ څنګه جوړې د دغه نه علاوه دا به تیزه بیرته وران کړم ډیلیټ به کړم زه دا د دغه نه علاوه زه بل دام کولی شم چې یاره زه خپل پیج چې دی نه هغه شیشې کړم بریک مې نه د پیج د بریک کېدو نه مخکې به زه لاړ شم د دې پرنټ پریویو ته چیرې زما سره پرنټ پریویو څنګه ښکاري فرنټ او بیا به لاړ شم پرنټ پریویو ته نو ګوره په دې جگن کې ګوره زما سره یو پروګرام او اټومیټیکلی په دې جگن کې یخ ته دویم پروګرام او دریم پروګرام ته تللی دی زه اوس هم چې زما سره دی په یو پیج باندې یو پروګرام راشي یعنی زیات در سره نه راځي دا پرنټ پریویو به زه د دې جگن نه کلوز کړم لاړ به شم په دې باندې به کلیک وکړم بیا به ډیزاین ویو ته لاړ شم په ډیزاین ویو کې بیا راشم دلته د پیج بریک دا په دې باندې به کلیک وکړم او دلته به راشم او جسټ کلیک به وکړم چې کلیک کله ما وکړو دا نشان به راشي دا به زه څه شی کوم ران بیا کوم بیا به لاړ شم پایل ته په پایل کې به لاړ شم پرنټ ته په پرنټ کې به پرنټ ویو زما سره به صرف او صرف په یو پیج باندې یو دغه څه شی کېږي هغه به را سره پرنټ کېږي ښه ده دغه نه علاوه بل دې زموږ سره ډیزاین بل دې زمنګ سره په دې کې کمبو باکس اوس کمبو باکس زمنګ سره څه کار کوي کمبو باکس خصوصیت زمنګ سره داري لکه سپرس کړم دا کریئټ کوم او په دې ځای کې ما کمبو باکس دا کو دا وی چې آی ویل ټایپ ان دی ویلیو دیټ آی وانټ یس دا چې شي کوي
نیکسٹ کئی اس پر دی جگہ نے کتا لی کلے چی یارا ویندو دویم دی پسیول کو چی ستا سرا چشے دے ورل دے دریم دی ویل چی ستا سرا ایکسل دے سلورم دی ویل چی ستا سرا فوٹو شاپ دے فوٹو شاف دا تا چې شي کوم یو کالم واړی دوه کالم واړی لکه دې ځګن کې شتا سو کلیک وکي او دوه کلیک کین نو تاسو سره بدل ته چې شي شي دوه کالم بدل سره شي خو هر حال مونږه دوه کالم کول نو غواړو په دې ځګن کې مونږه یو کالم کول غواړو دا به تاسو شي کوي نیکس به کوي به و چې سٹور د ویلیو یس په چې شي کې پارس کړئ زم چې په پروګرام کې دا نیکسټ کا کمبو باکس ونوم دغه دی دا چې شي کا اوکے کا اوس دې ځګنې کې تاسو خیال کوئ دا به تاسو څه شی پیدا به تاسو ران کوي چې څنګه تاسو ران کوي اوس په دې ځګنې کې تاته چې هغه کم کمبو بکس تا ورکړو ګوره مونږ هلته پاکستان کنټري هغه دغه هم ورکلی مونږ نه غلطي وشه د پروګرام هغه نیم دا هغه ځګن نه مونږ نه دی چینج کړی نو ځکه دلته رالی اوس په دې ځګنې کې ګوره ایران هم ورکړو نو اټومیټیکلي دلته ایران رالی دا غلطي زما ده چاینا زه اوس ورکوم مخکې دلته وړوه اکسل او دغه ما ورکلي خو لکه ما نہ غلطی دا او شولا چې ما په دې ځګنی کې کم سیټینګ کلی او په سیټینګ زما سره په صحیح طریقه باندې نه سیوینګ پکې ما نه وکړل لکه کم نمونه چې ما ورکول هغه په هغه طریقه باندې ونه شو لکه دې ځګنی کې تاسو د ډیزاین ویو ته ګورئ په دې ځګنی کې زما سره شیشې راځي هغه پروګرام کې خو مې سیو کو په دې ځګنی کې زما سره پروګرام چې دی نه هغه ما دلته په کنټري کې یو قسم له ایڈجسٹ کړی دی نو ځکه زما سره هغه د ملکونو نومونه په دې ځګنې کې راځي دا بیرته د سر نه جوړول غواړي بهر حال زه ستاسو د پوهې کېدو دپاره دا هم کافي دی نو زه ګورم په دې ځګنې کې زه څه شل کوم چې دا زه څنګه رنګ کړم اوس چاینا بیا دې ځین کوم چې افغانستان نو بر افغانستان به دلته راوړي هلته خو ستاسو خیر وي نو ما به چې دلته کله نوم ورکوو نو زما سره به د نوم د چینج کېدو سره صرف صرف په دې ځګنې کې به 1 2 3 4 5 راتو اوس چې دلته زه کوم پروګرام نوم لیکم نو باقاعده دلته موږ ته د پروګرام نوم چې شي کې غیر اته شو کېږي د غیر علاوه بیا ډیزاین ویو په ډیزاین ویو کې بل دې زمنګ سره چارت اوس چارت ته جوړول غواړي لکه سپارس کړی دی ځګن کې تا چې شو کو چارت دی کریئیټ کو د ټیبل نه جوړول غواړي د کوئری نه یا بوت لکه سپارس کړی زم چې را د ټیبل نه په ټیبل کې ته د چی شي نه جوړول غواړي ام دغه د کسٹم آی ډی نه دی کسٹمر آی ډی دا اوکے کا او دلته نیکسټ کا کم یو ډیزاین باندې ته جوړول غواړي لکه سپارس کړي زوم چې زما سره دا په دی ډیزاین باندې شي دا نیکسټ کا او بیا په دې ځګنې کې چې شي کا هم ډیټا ټایپ دی شي بیا هم نیکسټ کا بیا چې شي کا ته کلوز کا په دې ځګنې کې تاسو خیالو کې په دې ځګنې کې زموږ سره هغه پروګرام چې شي شو هغه راځه جوړ شو داران کوي تاسو نو په دې ځګنې کې به تاسو ته چارت هم چې شي کېږي دا برسه شو کیږي دغه نه علاوه بیا ډیزاین ویو او په ډیزاین ویو کې په دې ځګن کې ته لاین هم شي ورکړل لکه سپرس کړي ته ویل شي را زه دې ځګن کې یو لاین ورکم چې کله ستاسو سره دا لاین ورک شي اټ مین چې دا زموږ سره سیده کرخه شو اوس دا په دیوانه ران کا اوس په دې ځګن کې دا زموږ سره کرخه چې شي شو لاغه سره رااله بیا دغه نه علاوه بل ویو چې ډیزاین ویو کرخه ته خاتمه کوي دا پروګرامونه او چارټونه ته ختم کوي په دغه پسې بیا زموږ سره مختلف قسم کې په دې ځګن کې بټنز دي لکه اوس بټن د دې نه مخکې مونږ هم په دې ځګن کې څه شی کړی و کریئټ کړی و چیرې بټن ته کوم قسم کریئټ کړی لکه دې ځګن کې کوم څه خیر مونږ هغه بټن چې کله کریئټ کوله دغه نه علاوه ته په دې ځګن کې زموږ سره آپشن بټن شو اټیچ شو یعنی مختلف قسم کې هغه آپشن چې دي نه هغه ته په دې ځګن کې یوز کولای شي نو دا زموږ شو فو ڈیٹا بیس کی اگر دا پارم جوڑا وہ لوگ کمپلیٹ طریقہ نو انشاءاللہ تاسو پہ بکورو نو کی پریکٹس ہو کے شیشا تا سا مسئلہ و مانگ بتا سو مطمئن کو دا نا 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 یورا زیر پارا بدا کار کا پی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ